السلام علیکم کتونکو تاسو ګورئ زموږ سوات ډاټ کام او زیم مراد علی خان کتونکو دا وخت د سوات جنرال بسټین مخې ته ولاړ یم او دا جنرال بسټین چې د منګوري یو تاریخي جنرال بسټین خو اوس چې دغه جنرال بسټین د دې ځای نه بای پاس ته منتقل کیږي دا وخت دا جنرال بسټین چې کوم دی دا سیل کیږي باقاعده او د دې ځای نه بای پاس چې کوم نه جنرال بسټین جوړ شوی دی هلته دا اډه منتقل کړی شوی ده دا وخت راسره ډیو آر سوات فرحان شیروادی صاحب موجود دی سره خبرې کوو په دغه حواله باندې ډیره مننه سر دا راته ووایه چې دا اډه تاسو اوس سیل کوئ د دې نه چې کوم بای پاس اډه ده هلته ټول انتظامات چې دي هغه مکمل کړی شوي دي آیا کوم مسافر چې هغه سهار به زموږ نور مختلف ښارونو ته تلل غواړي نو هغوی به هغه ځای نه باقاعده تللی شي بسم الله الرحمن الرحیم ټول نه وستاسو شکریا دا کوم چې تاسو ټایم ورک مونږ دا اډه شفټ کا ان شاء الله نن به شفټ شي او دا امان کوټ ته لاړه او په دغه کې زموږ ټی ایم ای امان کوټ کا بای پاس بای پاس بای پاس په دغه مونږ ته ټی ایم ای ته 4 کروڑ سمتنګ پر این ایم فائدہ هم ده او دې سره دا د سوات عوامو ته فائدہ ده انیشلی بلک تکلیف وی خامخه پسنجر سے سونه دی هغه بلک معمولی غون ډیسټرب شي وایت پسج اف ټایم بدا ټول ټیک ټاک شي د کمشنر صاحب اورډرز وو ډایریکشنز وو ور سره تحصیل ناظم صاحب وو ڈی سی صاحب وو ٹی ایم او صاحب وو ان شاء الله بس غمو کمپلیټ ک او اوس با سمانه باندې وړ ک ان شاء الله خپل سرویس شروع وي د خیر چې زمونږ حسن د سواد خلک ته او غیتل غواړي هغه پر اساس څه پیغام دی چې هغه باقاعده سحر نه هغه اډی دلې شي او هغه انتظامات مکمل دي الته نه بغاډي سي او بالکل تاسو په تاسو پر تاسو په ذریعہ به زه ټول ته دا پیغام ورکوم سوال ټول لسته ودا پیغام ورکوم تاسو ان شاء الله سبانه خپل نه وړې ته ځي لکه تکلیف به وی انیشلی خدا دا سواد د پرړې خبره ده سواد د ولسته پرړې خبره ده ولې چې دا مین بازارو ټرافیک ډیر زیات ډیر تکلیفات او شکر الحمدلله اوس بالکل به ټیک ټاک شي ان شاء الله ډیر مننه کتون کو څنګه چې تاسو د ډیو آر صاحب خبرې واوري دې دغه وینا چې دلته چې حسن بمنګوره خال کې د ټرافیک کوم مسله و دې سره باغم په ټرافیک کې چې ده هغه کمې براشي ټرافیک به بحال شي د ټرافیک چې کم بوج په بمنګوره خال باندې هغه هم کم شي دې سره سره دې دغه پیغام هم ورکو چې کم د سواد ولستي اخري باقاعده سار نه بای پاس اړي ته زی او حالت نشته خپل سفر چې هغه جاری ساتي دې سره سره دې دا وینا چې د دې اړي نه حالت منتقل کیدو سره سره ایم ایت تقریبا 4 کروڑ چیرا نور آمدنی هم راغلا تر دې مخول قربان مراد علی خان اجازه ورکړی د الله پامان.